جوړ په خیر. نن یک شنبه اتوار د فبروري 13 ده. د هغه د افغانستان په اړه د ملګرو ملتونو د ورځنۍ غونډه پیل شوه چې دغه جګړه ځپلي هواد غونډیانو په ګډون پکې د نړۍ د 25 هوادونو او ټولونو استاذي برخه لري. د ملګرو ملتونو سرمنشي انټونیو ګوتيرش هم ورغلی، خو طالبانو د غونډه تشریفاتي بللې او له ګډون پکې ډډه کړې ده. د غونډه کې تر طالب واکمنۍ لاندې د افغانستان سره د چلن زیاتوالي او هم د هواد کې بشري کړکېچ ته د همغږي ځواب څرنګوالي په اړه خبرې او بحث کیږي. ملګرو ملتونو د لړۍ لومړۍ غونډه د تیر کال می کې شوه، خو طالبان نو وربلل شوي. د 2020 کال لګیس کې پر واګو د طالب وال کې پایله کې نړیواله ټولنه له افغانستان سره یا د افغانستان نوې واکمنو پر وړاندې دریځ کې یو کړکېچ کې نښتې ده. همکار محافظ الله معروف د غونډې لپاره دوحې ته ورغلی او له هماغه ځایه دا سره ملګری شوی دی. حافظ، د غونډې تازه جزئیات څه دي؟ دا اوس لا هم د څوار فیزو ناستو لړۍ روانه ده. په دغه ودانۍ کې چې تاسو یې وینئ، په دې هوټل کې تر اوسه د ټولو استادو ګډه غونډه چې د ملګرو ملتونو مشر به مشري کوي لا نه ده پیل شوې. هغه ټاکل شوې یو ساعت وروسته یا ممکن سبا د ورځې په پیل کې پیل شي، خو نن د ورځې ټولو ورځ یو په یو دواړخیزې دریاخیزې غونډې وي او بحث پر دې ورټولو چې څرنګه افغانستان یو ځل بیا بیرته د نړۍ له اقتصاد او سیاسي ډګر سره وصل کی. نن میلمانه د ټولو سیمونو راغلي، د افغانستان له ګاونډیو هیوادونو، اروپایي ټولنې، د ملګرو ملتونو استازي او دارنګ ځینې نور خیریه ټولنې هم دغه غونډې ته رابلل شوي او ټاکل شوي سبا هم دغه غونډه روانه ده. تاسو د ګډونوالو خبره وکړه، خو طالبان وایي ملګرو ملتونو د غونډې ته د ګډون نه ورځي او شرطونه ورته وړاندې کړي دي. دوی څه وایي؟ شرطونه څه دي؟ موږ څو شېبې مخکې دلته له ځینو ګډونوالو سره خبرې کولې او له طالب چارواکو سره په کابل کې او دلته په دوحه کې د دوی استازو سره هم وویلو. د هغوی دوه مهم شرطونه وو په دغه غونډه کې د ګډون لپاره. لومړی شرط دا و چې کچېرې دوی په دغه غونډه کې برخه اخلي، د افغانستان په استازیتوب به نور څوک مدني فعالان نور خلک نه وربلل کېږي او یوازې به دوی د مشروع حکومت البته د دوی په باور که دغه غونډې ته ورځي. او دوهم ګام دا و چې دویم شرط البته دا و چې دوی به په دغه غونډه کې د ملګرو ملتونو له مشر سره مخامخ کتنې کوي او هغه ته به خپلې خبرې وړاندې کوي. مننه حافظ. لبه د مرغه چې ستاسو د غږ کیفیت ښه نه دی، مایک یا څه ستونزه ده، تخنیکي نیمګړتیا، له کتونکو بخښنه غواړو. ډیره مننه حافظ الله معروف له دوحې سره خبرې کولې. د ډیرو باور دار چې ګواکې طالبانو د ناسته کې خپل نه ګډون سره افغانستان لا ډیر ګوښی او لا انزوا ته وړی. نو حافظ الله معروف، قطر کې د طالبانو له استازي محمد نعیم سره خبرې کړې دي او د دوی پر نه ګډونې ورسره پوښتنه دی چې ولې نه دي ورغلي دې غونډې ته. موږ غواړو چې په دغه غونډه کې ګډون وکړو، بلکې دا مو حق دی او دا مو غوښتنه ده او مسؤلیت هم لرو د ولس په وړاندې، د خلکو په وړاندې، چې باید دغسې د افغانستان موضوع هم مطرح کړي. باید موږ پکې شتون ولرو، خو داسې شتون نه چې هغه تشریفاتي شتون وي، هغه د یو میلمه په حیث باندې وي چې صرف هلته ولاړ شو، کینو چای وڅښو، بس اعلامیه خپره شي. نه، داسې ګډون موږ نه کوو او نه مخکې کړی، نه وروسته کوو. هغه کې موږ ورته دې لپاره چې دغه ناسته مؤثریت خپل ولري او رښتیا د مشکلاتو په حل کې هغه یو اقدام وي، یو ګام وي مخته. نو هغه موږ دغه کولای شو یو دا وي چې خپل له کوم کسان هغه جهت چې دغه غونډه یې ترتیب کړې ده او د دې غونډې په راس کې قرار لري، خو مستقیما خبرې وشي. هغه مشکلات چې بار بار ویل کېږي او هر وخت ویل کېږي چې دا مشکلات دي، دا مشکلات یا ستونزې نه سوی تفاهمات یا د مقابل طرف سره یا د نورو سره ځینې مشکلات په ذهن کې شته وي، نو چې هغه په مستقیمه طریقه سره مطرح شي او دا یو فرصت و چې باید سره مطرح شي. ولادت فرصتونه کله کله پیدا کېږي. زموږ یو غوښتنه دا وه او دا معقوله او منطقي غوښتنه هم وه د ستونزو د حل لپاره. دوهمه غوښتنه مو دا وه چې دلته فعلا اسلامي امارات چې دی ټول هیواد کې حاکم
او داسې مسلط حاکم نظام لري چې په نوښ کولو کې داسې نظام نه رامنځته شوی دی. هر لګاره خپل ولسی امنیت تامین کړی دی، د خدمات چې کومې په واسطه غوښتل کړی دی، په اقتصادي بخښونو کې داسې اداري فساد مخنیوي کې، په نور نور لوی سرونه درلودلې د مخدره مواد په مخنیوي کې، د معتدینو په علاج کې، دا ټول سره شوی دی. نو دلته چې کله ګډون کې موجود افغانستان ده، نو باید افغانستان نظام دلته هغه دغه نمایندګان موجود شتون ولري، بل څوک د افغانستان په نمایندګۍ. یعنی ډاکټر صاحب خو چرالنده کمې تاسې غوښتل چې ستاسو سره چلند د افغانستان د مشروع نظام په ډول وشي، او بل دا چې کنور افغانان مدني فعالان راغختل کیږي هغه باید راونه غختل شي، واځي د افغانستان په استازیتوب ستاسو باور ستاسو استازي باید راغختل شي، وېدا د مهم ټکی په همدې خاطر ونه منل شو را نغلي غونډې. هغه هم دا په غلامه کې چې وزارت خارجه نه کړی دا نشه کته سره غلامه بل وسی خامه په کوم دغه ټکی ذکر شوی، دغه دوه ټکی دي، یو ټکی دا او دوه ټکی دا غړي چې دلته افغانستان نظام هغه باید افغانان دې نماینده په حیثیت کې ګرځي. او تاسو مخکې ویل چې دا یو فرصت او تاسو خپل نظام یاد کړ چې باید برخه پکې اخیسته وای، فکر نه کوئ چې تاسو یو لوی فرصت ځای کې ځکه تاسو نړۍ ته خپل غږ رسولای شوي او هغه ته مو د افغانستان د خلکو ستونزې رسولای شوي، تاسو وایي چې موږ نظام یو او د مشروع نه یي یا نړۍ پر رسمیت نه پیژني هغه بل مسله ده، لیکن لکتر لګه د دې فرصت درنه لاس ووت چې د خپل ستونزې مخامخ نړیوالو مشرانو په ځانګړي ډول د سیمو د ځانګړو استادو ته شریک کړي وای او مرسته متره وخت وای. فرصت متاسفانه زموږ خو نه دی هغه شوی، یعنی فرصت مو نه دی ځای شوی، فرصت متاسفانه د مقابل جهت خانه چې شاله غونډه جوړه کړې غوږی لاسه ځای شولو موږ خانه دی ځای شوی، او هغه په دې خاطر چې موږ ګډون کولو خو نو موږ چې تشریفاتي ګډون د ملما په حیث نه چې د کور چکتان زایما کور زما دی او زده ملما په حیث ګډون وکړم، دا ګډون خو به معنا ګډون نه بلکې د خپل د ولست توهین دی، د نتیجې نه د په مرتبه یو دوهم ټکی په دې کې دا و چې کوم کسان چې په دې کې ګډون کوي د ځانګړي استازي خپل ملګري ملتونه د وشره موږ د لاس پیندل اسکول په جریان کې د لاندو وختونو کې موږ په تماس کې یو، زمونږ هغه خبره چې موږ ته رسولای شو هغه موږ ته رسولې ده، د هر وسه جلا جلا د ملګري ملتونو د استازو سره جلا او ته خبره رسولې ده، د نورو هیوادونو د ځانګړو استازو د ګوي د نورو اړوند جهتونو سره مستقیم، زمونږ دا څنګه چې دا فرصت یا زمونږ چې یو ځم دا خبره ولې ته بسیر دا خبره و چې هغه مهم موضوعات چې په اړه مشکلات خلک یا ځین جهتونو سره تشویشونه دي یا سوء تفاهمات بل ولا کچ د دوی سره مطرح شي دغه موضوع یو بل مهم ټکی چې په دې کانفرنس کې ټاکل شو چې خبرې پیوي سي هغه د یوې ځانګړې کړنلارې باندې بحث دی او د ټولو سیمې د هیوادونو لاستاسو سره په یو خلک کېدل دي چې افغانستان کې د طالبانو له حکومت استاسو له حکومت سره یو ځانګړې دریز ولري هغه کډ سیمې هیوادونو دي کله لري هیوادونو دي کڼړی ده، فکر کوي چې د استاسو په نشټون کې کېدای شي دغه سی یو روډ ماپ چې دوی ورته وي دغه سی تګلار ممکن بریالي وي. دا څنګه دوه وجهونه یعنی عملی نه ده کوم نتیجې نه ورکوي، لومړی دا چې تاسو ګورئ موږ خپل د سیمې د هیوادونو سره د ګاونډیانو سره په تماس کې یو، دغه سره موږ په مختلفو بخښونو کې پرمختګونه لرو، په سیاسي بخښ کې وسله لرو، په اقتصادي بخښونو کې وسله لرو، په نورو بخښونو کې اقتصادي بخښ کې وسله لرو، تعاملات لرو، پرمختګونه لرو، چې ښه مثال د چین سره د اسلامي امارت سفیر په رسمي شکل منل دي، دغه سره تاسو ګورئ تیر ورځ د آذربایجان سفارت په کابل کې خلاص شو، دغه سره موږ د مختلفو جهاتونو سره هیوادونو سره موږ په تماس کې یو، دغه سره تبع نر څوک د خپل ګټو په اساس باندې تعامل کوي. قطر کې طالب استاد محمد نعیم و چې له حفیظ الله معروف سره د قطر د غونډې په اړه خبرې کوله.